ज़मा मेहरबा ज़मा मेहरबा मुरी दौगोरा خبر ادا ته شان د ارادي سټیک نخکاری ماتا خا هغه څنګه گاوند سره سډیر خوک شوی دی زو یې رشتہ ته د کم وخت نه هم دا چغې و هو خو ستاسو په غوګه ډول لګی نه هلو ما ته څه پتا وا زه ما خدا سوچم نو چې زما زوی داسې سوچ لري الله سمر ما سمیت پریک دی تاسو ته پته ده چې دا حیا او فلا سمر چالا کی جن کوي دی ګورا اغه ته خ پته ده چې څوک څنګه کلا او کوم ځای کې ګیرول دی او زیشان غریب زمونږ معصوم رور هغه ګیرول د حیا د پاره سم مشکل ده ډیر زیاتی تیزی دی دا جن کوي خ تما ته وای چې رچ چرتا ده دلته به وی میډم چرته یو ګټ کې بناستوي په فون به خبري کوي د کله نه چې زما کوم ځدن شوی د غریب سم جېل شوی ده ډیره سوزي زمانہ بده خبره ده ها کله خو خبره کوه کنه دا عبارت کې الله دې دې خور زما دشمن لور کی موري روټی می تیار کړ روټی اخري یار الوري ساو کړما دانن تیارول دي نو دې کې مسله صدا زبې مکمل کړما تاسو ورشي روټی اخري زه یې کنه لوري تبا سس کوي ټول اورس پکارون لګي د لګ آرام خو تا ته وخت نه ملاويږي اوس خو می عادت شوي دي موري ستا ګورې ورشې کنا لوري تا چې دمره د پالر کورسونه کړی دي هغه به اخر کله پکار راځي خپل فیشل وکا خېستا بخکاری خپل اختر ته لګه توجه ورکا صحیح ده تاسو پسې روټۍ لراغلیم کنا زی ورشې روټۍ وخورئ زما زویا نن چې زه څومره خوشاله یم دا د بیان نه بهر ده داسې ښکاري زما د زړه خبره تا په خپله خوله راوسته بابا تاسو سوچ هم نشئ کولی چې زه څومره خوشحاله یم ما ته پته وه که بل څوک ما سره ملګرتیا کوي یا نه تاسو به ما سره یې مننه سل په سله زویه هسې خو د بصیر درې واڼه لوڼه ما ته ډېرې ښې ښکاري بالکل د ایرج او د مسکان په شان خود حیا خوب خبر سنورا دا زویا تا خو دیر خفه سلو که زویا بابا تاسو بدی فیصله کی زمان مرسته کوئی زکر چکور کی مسکان ایرج ماما سو خون دی فیصله کی مسر نشتا ایس خبره نده زویا دا جون هم ستا دی او تبه تیره روغ جنی ډیر وای چې مس کوم دی مخکې روز ته درته زما پته نشتا او نن وای چې مس کوم دی څه کوي نن سبا فضول خبرې کول خو استاد دې کنه چان دې زده کړې دا خبرې خیر پرې دوا دا وای څنګه ایتو رښتیا نو مړی خام خبر راځي سما دا او نن بکوم په خوا د می د در سره یار زتا ته ویم هلو ها سهل دی تا خو مازغه خراب دی زه خیم یا دغه خو ماته ته یو خبر کولا یا دغه خو ماته پته نه لګی مازه له برانډډ یو سکند یو سکند دومره جالس کی دومره جالس کی دومره وای نه پویږی ته چې زه په فون باندې خبرې کوم سکنا خو نه ته کلا را خبرې کاو پکې پرابلم درته سې ورشه چرته بل ځای خبرې وکا خا زه خو بالکل یار هدو یار ها پرختیا ها ری زه تا ته بیا کال کوم اوکی بای زما خبره وره ګورم چې زه خپل خبرې کوم ته په خپل خبرو لګیاي هر ساتي ته زما په کمرې کې د چرمکې په شانتي نه ختی تا ته تکلیف څه دی دانش بس سوچ کې چې دا ته ما سره په څنګه طریقه خبرې کې خا
نزد تالا اینه روڑم چی تپکی ده تمیز ندک داخ پل مخووی نی آقا غریب بسوی آقا با داوی چی زما که دون که خزا دیره ده تمیز ندکا و اخیاره ده ده حرکتون دوا جی با تمرشی آرز زمانه ستاز دسی دسو کم تاز ما تیری بیان و لاسنگ یوڑو یو امین پریگ ده زمان یو امین پری دما بابا تاز ما تیری بیان و لاسنگ یوڑو شیشکی بابا ما تا دی دلان یوڑو بزان ده بیخیر سو ها بابا موری ما چی مڑا کنو بیا برا دی تاسو سرو کشا یو دی زین نلی بنی دل دل لارا شا چپ شا تو چپ شا اوزا چپ شا یار نظیر زستاسو سنگ شکریہ ادا کم تا خو پا ناستا ناستا زما دزڑ نیم بوج کم کو کنا بوج خو با زما کمی گی کتا خو اکڑو شکریہ خو با زستا ادا کم کاش که زما دریزا منوی بسیر ما بستا دریوان لونخ پلی لونی جوڑی کرے وی داسی هنرمندی چی هر مشکل آسان کی داسی بادبا صبر و شکر والا چی هر غمز غمل و سرهم خان دی ستا لونخ و مشالو ندی چی چر تا هم لاری شی تا حقا کور تیرے برنا کی حیا که زما کور تراشی نو یقینو که زما کور به پور شي بس انکار اونکی یار نظیر هغه به د انکار جرت څنګه کوي ماشاءالله زیشان خپل زوی دی خیال ساتلو واله دی په دې لاسو کې مې لوی کړی دی او ځوان شوی دی زه خو زه به دا وګڼم چې زما د حیا لور قسمت را بیدار شو بصیرا ته نایرا سره خبر وکا زه به شایستې سره خبر وکا څه مطلب تا لا شایستې سره خبره نه ده کړې نه نظیر تا لا د شایستې د مشورې نه بغیر ما سره خبره کول نه و پکار نه آبا دی خبری نه انکار نکی زمون پلور که سکا میده تو داسی سوچم سنگا کولیشی نزیرو سیلا زما بس دا یو زوی ده سچی کلم داغ دوا دا فیصله کم نو بخپلا بیکم زد تاسر سی ظلم زیاده نکم تاسر سوچ لبخشتا او دا یو خبری خیال ساتا داستا د زوی هم خواهش دی اخو لاؤس نپوئیگی الگ دی اغا پا خوابت سپیگی تو ویل سقوار حیا که سم مسئله دا سکا میده کمی و خامی تا ست وی نظیر و سینا جو لمر نیرا دو تولی کالی جوڑ نکخ پلو لوریانو لا دا غی لور روا دا کم سبالا برا نخلق تا پوسو نکوی چی انگور دی زان سر سر اوڑی دی سر جواب باور کو لا حل ولا کو داسی خلکو ته جواب ورکول ضرورت څه دی او زه د خپل رور لور راولم هغه رور چې کوم د تیرو لسو کالو نه د غریبۍ او د مجبورۍ په ژوند کې دی هغه نه به دا ژغورم نو موږ به د هغې لور ولې غواړو ولې په دنیا کې د غټو اوچتو د ښه خاندانونو جینکۍ مړې شوې څه د خپلو کورونو لونه ډېرې خوري ښه د
خپل کور نو لوریا ډیر مې ولیدې د خپل کور نو جنہ کې چې د خاون په کور کې خپل کیری نو وزر رو باسي نو واسم کم خلک چې زخ خپل چپل هم نه غړم نو دا وې د کور نه نه وځینه غواړم دې غلط فهمي کې مو سره نذیر حسین او ته هم په کوم غلط فهمي کې مو سره دا زما اخیری فیصله ده تلی ونی شوی کدا سا خبری کی دا سی نشی کی دی نیرا نیرا ماما تم رو خد ظلم مکا و نیرا سما مورا پلا ٹولو مر تو ذات لے ستا ٹول ضرورتو نے پورا کرا داغی بدل کی تیو نیکی نشی کولے گر تو میو بھی کانا تی چی سوی اگا نمکن دی نیرا نیرا دا خود خاطر کا زبا مڑا شم سما زندگی ستا پلاس کی دکی نمڑا بشم زدی سلسلہ کی حیث نشم کولی نو ٹھیک تے زب خپل سا خپل مڑکا شائستی شائستی اوتری گا خوستان ادا ہیر دی چی جنے ٹول عمر خواخے او اندروریانو سرتی روی زما حیا ډیره معصوم او ساده ده ما ته پته ده چې ته سویل غواړې ګوره نایره زمام دا د زړه ارمان دی چې د حیا لور د پاره د زیشان پشان پوها مینې کولو والا لک ملاو شو او که الله وغوښتل نو زموږ لور به خوشحاله وي ته غم مه کوه ته خو داسې وای چې د حیا باقی ده رشته راغلی وي د نظیر د خبر هغه کور کې څه حیثیت دی هغه تا ته هم خپته ده او ما ته هم زما بیا هم پوره یقین دی زیشان او نظیر به شایسته دې رشتې ته رضا کړي ته همدا سوچ کړه چې فلا د حیا نه درې کاله مشره ده څنګه فلا پرېږدو او د حیا رشته ورکړو ونه بخت دی دا ټول کارونه الله کوي د رشتو فیصلې پاسمانونو کیږي چرته چې د فلا نصیب لیکلی وي همالته به رشته کیږي ته خپل مازغه مه خوره ته دلته څله ولاړې د مشرانو خبرې اورې خپل کار کوه لورې مورې ولاړې یم کار خو کوم یو خو کار کوه او بیا پسې ستاسو خبرې مه اورم زمان یازبینه مراټه د پلار او زوی ته به خو به زه په دوه ورځو کې لرکم وایه ته زیشان ته که هغه داسې څه سوچ هم وکړو که نه نو ما نه بده به څوک هم نه زما مهروا زما مهروا زما مهروا زما مهروا زه سیده هم داسې وکم هلا هلا زر پاسه سلیمه باجی دی وی خپل پیجنګلو سره ډراینګ روم سبت تمیزی کیدا چپ شچ غیمو دا هر سره غون کدا سبت تمیزی دا زما موبایل واپس راکا در می کم واپس چغیمو ها بهر आवाज وزي چپ شا زما موبایل راکا ستا دا موبایل خو زما ته ما بلکی بابا ته بویم چې تاله گاډه هم در نگی او کګه نه ماته ولی ګوري ته ډیر خو کوی دل نشویا کوی دل ته شو پازاب دی مونګړو ها بالکل چې کله ستاو شنو بیا بدنه ته پوسکو ګوره بچو څوک راغلی السلام علیکم السلام علیکم سنگورم دل ده ناست ده ایرج مسکان انټی راغلی ده ډیره زبردست چای ولا جوړه کې Thank you. نظیر کاکا ستا د رشتې خبر وکړه څه وشو یقین دې نشي خو چاچی شایسته چاچی ته پته نشته حیا ته څه غواړې د هغه کورې ګور جوړېدل غواړې پتہ نشتا
نشته سو چوکا جون ډیر گرانی دے هم شی نو جون لا آسان کلوی یو خبر او کم هيا متخکاری صرف زیشان نو ستا هم زیشان پختی تاسو ته ښه پته ده چې زه څه سوچ کوم ګوره نیره ما ته په هر حال کې ستاسو خوشحالي ډېره معتبره ده دا وایې چې ته خوشحاله یې خوشحاله یم ډېر خوشحاله ما ته داسې لګي چې زما د اوبو نه ټول بوج سپک شو شان ما هر وخت خپل زوی ګڼلې نظر چې څه وغوښتل که رښتیا ووایم هم دا زما ارمان و نظر حیا لورې خپله لور وګڼله زما د زړه ارمان یې پوره کړو ډېر خوشحاله چې تاسو خوشحاله یئ بیا هیڅ خبره نه ده چې زه خوشحاله یم یا نه زمان خوشحالی سجدا خو نه ده چې رښتیا ووایم نیره چې ستا په سترګو کې ځلیدونکي مینه او وفا وګورم نو ټول غمونه مې هېر شي او ځان د دنیا ډېر بختور سړی وګڼم کله کله مې د نظیر په قسمت ترس راشي پته نشته چې چرته نه راغلل دومره پکې اټیکیټس نشته چې چا کره ځي څوک نو اولې انفارم کړي دا ته ولې سوځې ښکاره کېږي چې زما خواښې دې ولیده نو په تندي دې 12 بجې شوې فکر مه کوه مور به ډېر زر ستا انتظام کړي بیبي آی ډیم کیئر ولې چې مالا ستا په شان د خوبونو په دنیا کې اوسېدل ناراضي خبری کمی کوا کار زر ہوگا نو ہیلپ آف یور سیلف پیالے چرتا دی ایرج دیر بدتمی زدا التا پوری بزما آواز روانی دا زما دا ترلور نایما دا دا تیرو شلو کالو نا دا پا امریکا کی اسی گی د دې سوی پاکستان کې واده کول غواړي یو داسې جینې سره چې کومه داسې کلیواله شانتی وي ښه زه ملو شوم دوی سره مخ کې هم ما د دې سوی ایان د پاره هغه ستا د هغه لیور لور نه ده څه نومې دې ښه شانتی فلا فلا یې خوښه کړې ده ځکه چې د ایان داسې جینې خوښه ده او د نایمې ساده باده ښایسته شانتینګور په کار ده جی دا تاسو څه وایې ولی ما سه بده خبر وکړه سو نه په اصل کې خبره داسې وه چې هغه نیره چې ده که نه نیره زما مطلب د فلا مور نو هغه نه ده هغې د فلا خبره روانه کړې ده نو هسې نه چې بیا په هغوی چې بدو ګڼي چې ما ته دا خبره پته وه بیا ما تاسو رښتې دپاره بوتلې غوی کرې ښه خبره نه ده که نه اوس خو صرف خبره روانه ده که نه لا خو رشته پخه شوې نه ده لا پخه شوې خو نه ده خو اصل کې زه تاسو بدو نه ګڼې خو هغه بصیر حسین چې دی که نه د هغه حالات د تیرو ډېرو ورځو نه ډیر خراب دی کنه کی دی
شي چې هغه ستاسو په معیار پوره نه وي. شایستې های سټینډرډ نه زه او زما زوی دواړه ډېر لرې تښتو. فلا زموږ د دواړو ډېره خوښه ده. که تاسو مونږ د هغوی سره میلاو کړې نو کیدی شي چې او څومره ښه به وي چې دواړه خویندې په یو کور کې واده شي. ښه ټیک ده، بیا زه داسې کوم چې تاسو د نیره کور ته بوتلو نه مخکې زه به خپله خبره وکړم. نیره سره زه به ګورم چې بیا څه جواب نیره راکړه، نو زه به ووایم تاسو ته. خالده خالا به سبا ستا رشته راوړي. وړو وړو خبرو ولې خفه کیږي؟ زه ستاسو په باره کې سوچ کوم. الله دې وکړي چې ستاسو ړومبې رشتې هم دومره ښه وي چې دوی مې درې مې تاړو اجت رانه شي. یریږم. زه پوهیږم، خو کله کله هیرې ته رسېدو دپاره د کوئلې د درنګ نه تېرېدل. هیرا ځه اوبه ګورو. زه اوبس کم نو راځم. نه نو ما وته کومه سوه خبر وکړه، ولې دومره بې صبره؟ ولې به نه بې صبره؟ ها زه نه غواړم چې هغه خلک د چاچی کور ته لاړ شي او د هغوی حالات وګوري چې هغه څنګه ګنډل کوي، چې څنګه هغه خلک جامې اچي. توبه توبه، د هغوی غریبانانو خلکو ناسته پاسته. زه خو پخپله دومره شرمېږم چې د دوی کور ته زمانو بیا خو هغه زما سخرګنۍ ده. څه عزت دی زما؟ هسې به ما دا رشتے داران هم د انسان ټول عزت په خاورو کې ملاو کړي. عزت والا خوری کی بیک گراؤنڈ فکر مکا نہیں را یو لور بمرانا دا مسکان پس کر گنے کی گور جوڑا نشی چلتا لڑا شو زمونگی عزت خوری کی. او ڈیڈ کلن ور تو زو مسکان وایو چو پلیز اس کو شفٹ شیٹ ڈیفنس تا خودی خبر چس جادوی پکڑے ہر یو خبر رکھ کے جادو خوئے کھڑے دے گے جادو گری. پتا نه نه هیڅم نه، زه خو په خپل غواړم چې موږ ډیفنس ته لاړ شو. ایرج ما ته ویلي چې بابا د شان لپاره د حیا رشته غواړي. د پلار او زوی ته به خو به زه په دوه ورځو کې لرکم. وایه ته زیشان ته که هغه داسې څه سوچ هم وکړو که نو ما نه بده به څوک هم نه. دلته څه خبرې روانې دي؟ او دې خوراکۍ ته وګوره، په خوراک خوراک به مړه شي او ته په سوځېدو سوځېدو مړه شي. نو ښه، دا د ستا لور فلا؟ او جی، مشره لور مې ده. ماشاءالله ډېره ښکلې ده. تعلیم څومره دی د دې؟ شپاړلسم. سوچ پاڑلا سم ایم اے ایم اے کڑے دے کپڑے جوڑا وال
او دا کور بهر کار کوئیگی تا دا کور با جنت جوڑ کی عمر سمرا دیستا سو دلور جی ہاں عمر سلیریش کالا دا سی جنیو دا تا پلا ڈولو ملاونے شدا را کلوری دا پلیٹ را دیکھو کا اصل کی زما عمر سلیریش کالا ندی زد آتی شو کالی کار ختم شما دا سو ہائے تاسو دلتا آو زہم دلتا تا پسی راغ لے تاسو تا پتا دا چیز لوکل گاڑی کی آو ہایا ما تا پتا دا چیز پا بس کی فیخ ما زان سارا موٹر ناوسی دے تا پا حقی کی ہوت لے شی ما تا گورا چی لار یا ودا نو دا جدا تلو سا ضرورت او یو زلگو با مایت بارو کب یا گورا ستادا ٹول یارا با پخپل ختمشی او پلیز زو گوڈ تو مخیزا پتا میں اعتبار نشتا غواړم زما د وجې نه تاسو شرمنده شوی نه شرمنده شوی نه یم غلطي زما وه ما له دروغ ویل نه و پکار ما خالي دې ته وویل چې ستا عمر څلیرویشت کاله یاد کړي د دې خبرې په وخت زما نه دا بالکل هیر و چې مرګ او ژوند تقدیر تدبیر خوشحالي خفګان ټول دا الله په لاس کې دي هغه په موږ هر وخت مهربانه دی زموږ دپاره به ښې فیصلې کوي مورې نو بیا دومره فکر ولې دومره پریشانی ولې تا اعتماد مې چې وکتو نو زما نه ټول غمونه او فکرونه هېر شو بس د الله نه دا سوال کوم چې راتلونکي وخت زما د لور دپاره ډېرې خوشحالۍ راوړي دا خبره نه راځه اسم په دنیا کې د جینا کو سکه مې ده فلا خو ډیر معمولی جینې ده زما مهروا زما مهروا زما مهروا زما مهروا تاسو خو ماته دلته جی بخ کاری پریک دا مڑے مون دا تر اولاد ہم یو کتا ما سر دل تا نیم اگن تکی نین خودی مکا سا قیامت خو برا نشی آو تا سرم یو ضروری خبر اکولا جی وایا آغا اصل کی ما تا تا داویل چی زتا سرمینا کو اوستا نے دا معلومات کو جتا دا ماں بارے کسو سوچ کرنے آو آو سلیمے ما خبر اکڑے ونے یہ را سرا خو اغو شو چی سنا زیر دم آو اغوی خبر پخکڑے دا دفلا ما خو خپل خ ډیر زیات کوشش وکړو خو دا غي سه بل سه دماغ دی هغه کنه سه خلق چې تاسو ورته څومره خبره کې بس تین جیرو باس یې هغه خبره کې زه خو هم چې بس دا خبره نه راځي اسم په دنیا کې د جینا کو سکه مې دی فلا خو ډیر معمولی جینې ده
ماته فلا باجی ویلی وو چی کاکا جی زما رشته غواړی تاله او ماته پته ده بابا ته ما ویلی چې خبر وکړي زه د هغې باره کې خبره نه کوم زه دا معلومول غواړم چې ته څه غواړې ماته به د ابو په فیصله څه اعتراض نه لري او صحیح ده ماته پته ده او خوشحاله هم شوم چې تا ته څه اعتراض نشته ایا زه ستا د والدینو یا د خپل والدینو خبره نه کوم زه زموږ خبره کوم زه نه پوهېږم تاسو ویل څه غواړئ څه چل دی غمور ستاسو دپاره کوفتې رالېږلې وې صحیح ده زه کچن کې کېده جی او ورا څوک چې چا کور ته راځي کنه نو ټلې وهي پیشوې داسې لکه د لیونو په شان به تپوس نه ورځي سو او په فون هم د چا پټې خبرې اورېدل بده خبره ده اوس راته داسې نیغ نیغ څه لګورې زه ورشه کچن کې کېده عزت ده او نه پکې تمیز شته هم داسې به راشي څنګه چې ما تا ته وویل تا سره مینه کوم زه غواړم چې ته هم خپل اظهار وکړې که تا یو ځل وویل چې زه تا سره یم که په لاره کې بیا څومره خاندان هم راشي نو او یا ټول خلاف شي نو زه به تا سره یم خبرو دومره زړه مه خوره خپل نیت صفا ساته زه خو د الله نه ډېره شکر ګزاره یم چې ما له نیکې لوڼه را کړې دي خو مورې دغه خلکو خو د فلا باجي سره څه ښه ونه کړل لورې زما یو خبره یاد ساته د انسانانو نصیبونه الله لیکي څوک د چا په لاس د چا نصیب نه شي لیکلی خلاړه شه پل سبق یاد کشابه او ها د دې خبرې ذکر خویندو سره مه کوه روز په پنجره کې بنده د مارغه په شان د پنجرې دروازه کولاو شوه او ورته د الوتو اجازت میلاو شو آها نذیر حسین د شاعرې زوړه د تتلې نه دی اوسه پورې نور سننو په نثر کې شاعري شورو کې شاعری څه ده خزی کلم چې د زړه خبره راشي په خوله شاعری تی جوړه شي سما د وینا مقصد داو چې ورځې څنګه تیریږي لکه چې مارغان والوزي ټیک تا زما اے حیا اوس د دې خبرې ذکر چا سره مه کوه ټیک تا تر اوسه پورې د واپسې د خیال نه داسې یریږي چې څنګه چوټیانو نه پس ماشومان سکول ته د تلو نه یریږي حالانکه چې بار ملک دی نیم نه زیات عمر تیر شو نذیر حسین چې تر اوسه خو عادت شوی وي خیر عادي انسان د نشي کیدی شي د سکون کیدی شي د سهولتونو وي خپلو بچو سره د یو ځای اوسېدو ودي وي د عاجزۍ او د غریبۍ عادت نه وي بلکې هغه خو د سزا غوندې تیری ښه
ته خو اوس نه ستړی شوی. حالانکه چې اوس خو د ده ډومبی ډومبی لور صرف کوهده نو شوه. د ټولو بچو ودونه کول دي، هغوی د مستقبل دپاره څه کول دي، او د ټولو نه ضروري کور اغوستل دي. رښتیا کور پسې را یاد شو، د دې کور کاغذونه چرته دي؟ که داسې سمدستي خرڅول شي نو چې کاغذونه خو راسره لاس کې وي که نه. السلام علیکم مورې. وعلیکم السلام. حیا خیر خو دی؟ ناوخته ولی شو؟ آغا مورې چې سبالا هوی د سکرګنې نه راځي، چې د فخر سره او روب سره واپس راځي، او بیا زیشان له هم جینې قتل غواړي که نه. کم از کم ښه او مالدار خلکو له د کور پته ورکولو په وخت چې شرمنده کېږو خو نه که نه. شایستې، د زیشان باره کې خپله فیصله او د هغه خوښه تا ته مې دواړه واورول. خجی بس هم دومره یاد دي تا ته چې تا څه ویلي وو، ما څه جواب درکړی وو؟ دا درته یاد نه شو نظیر حسین؟ واجی وا بابا جان. نور بس کوي لوستل، نیمه شپه ده. ژوندی اوسې لورې، خوشحاله اوسې. سملی مورې، ما تاسو ته ویل غوښتل خو همت مې نه شو کولی. ما ویل چې پته نشته تاسو به زما باره کې څه سوچ کوئ. زه ستا مور یم حیا، که تا ما ته هغه وخت دا خبره کړې وي ما به ستا په خبره یقین کړی و. بدګمانه کېدم به نه. ټوله ورځ ما ستا انتظار وکړو چې ته به راشې او ما ته به ووایې چې تا ته یو خبره کوم، خو ما درنه په خپله تپوس وکړو. د دې مطلب دا دی چې تا ما نه یو خبره پټوله. مورې مورې په خدای قسم زه ستا نه پټولو څه سوچ هم نشم کولی. اصل کې زیشان زه په زبردستۍ بوتلی وم. د زیشان رور نه زیشان سنګه موري. زیشان حیا د خپل ژوند ملګري جوړول غواړي، او که د حیا هم هغه خوښ وي نو دې کیسه بده ده. خوی شریف او پوه جینکی خپله خوښه ناخوښه په خپل مور او پلار پرېږدي، خو موري مشران هم دا غواړي، او هم د دې وجې نه دې دواړو ته حوصله ملو شوه. ټول مشران نه فله. زه نه غواړم چې زما د لور نوم دې خبره کې راشي او یا څوک زما لوڼو ته ګوته ونیسي. شکر وباسئ څه چې نن ما ولیدل هغه شایستې یا د هغې لوڼو ونه لیدل. حیا څه چې نن شوي دي چې بیا ونه شي. زما مهربان.